او ته له ولیدونکو سلام لایاک څخه د 12 و بجو خبرونو ته مو هر کله لیکوم د مړی خبر دولس مشر حامد کرزي د وي راديوي وینا پترت کې دولس مشر ځټاکونو د نماندانو د رسمي مبارزو د پلکی دوه پاړه د خوخی په څرګندولو سره هغه په هیات کې دولس واقعي د پیاوړتیا او استبداد د ټینګولو په برخه کې مهمه بللې نو موري په دی وینا کې دولس مشر ځټاکونو لوماندانو خوختي چې ټاکنيزي مبارزي د ملي والي د روغي د پیاوړتیا او رای ورکولو ته د خلکو د حتاونی لامل شي دا فاینستان د دا خلګو داهله دا. ده دا چې د انتخاباتي حلو زلو په دوران کې تاسو محترم کاندیدان او تاسو د کمپاین مولګری د هیوات د لا آوادي او سوکالی لپاره خپل ترهی پروګرامونه او نظریات ولسته وړاندې کړئ او خپل ترهی او پروګرامونه د توضيح او تشریح لپاره رائے وګړی مش ټول هیوادوال به دې مطبعین یو چې تاسو داسې کمپاین وکړي چې باندې کې د افغانستان ملي وحدت لا پولی سي خوشحالي مو لا زیات سي او خلک د انتخاباته ورز ورای او ورقبولته لا تشويق سي لډیسره سمول اسمشیر حمید کرزید د اولمپیک سالیو د پرینسټو په مراسمو کې د برخيخېستو په روسي تلار د ارګلخوا په خبرې شوی خبر پانه کې ولشي چې ولسمشر حمید کرزید د روسي د ولسمشر ولادیمیر پوتن پر رسمي بلنه نن سهار د ولورپورې پلاوي په مشري د روسي سويچي خارته تللي ولسمشر حمید کرزید بعد د اولمپیک سالیو د پرینسټو په مراسمو کې د برخيخېستو سر په ټکل شوی چې د روسي او چین له ولسمشانو او د ملګرو تهونو له عمومي منشي سره همغوري په هلمند ولایت کې د څو کورونو د نړیدو لامل وو تنو خپل ژوند له لاس ور کړ او یو کس ټپی دی دغه کور پروند د گرمسیر ولسوالۍ کې د سختو بارانون لامل نړیدلې د هلمند ولی ویان عمر زواک وایي چې دغه کور د نړیدو لامل 1.400 شمېره شوې خو کرښ مې نه د معلومه د څرګري ملي ادارو چې دوتنې په سرپل ولایت کې د ترهګرو ته د وصولو د برابرولو په تور اني ولي د دا دغې ادارې له خوا په خبر شويب خبر پانه کې ولشي چې دغه کسانو د نیول کې دو سر پیرا ته مله وسلي او یوه دغه مهمات هم د ترهګرو لوي پټن ځای ترلس شوي ترهګرو وقتل چې دغه وصول او مهماتخه د سرپل پمنيتي پوسټوباندې په ترهګري زوبریدونو کې کار وخی او پاتي خبر همدا چې په بغداد کې پروند 14 د نو لامل 15 تنه وجلشي وي او لزګونه نور تپیاندي د عراق امنیتي چارواکو ویلي چې پروند بغداد په ویلا بیلو برخو کې 15 چا ودنه شوی د عملګرملتون د نیوی روبوتونو لمخه د تیر میاشتې په اتریټ کې په عراق کې د توغریخوال لامل نګدي زر تنه وجلشي وي محترم لیدونکو دا وترديده او ورستی خبرونه ل ملتيانو منندويمه